ډېر خوږ او ښه ملګری سعود بنګش صاحب ډېره خوږه شاعري کوي او نن غواړو چې نن پکې د هغه یو کلام چې کوم دی نو شریک کړو. نو څه خوږه شاعري ده. وایي دې شکست شکست منظر ته خو د پام د ملا جانې، د بریا د غروب لمر ته خو د پام د ملا جانې، دا پرون یې چې نجیب ورباندې غوس کړو نن یې ته ورباندې غوس کړې، یو قاتل او یو خنجر ته خو د پام د ملا جانې، په اوبو هم مړ کېدی شو خو دا ستا په خون یې مړ کړ، د شیطان بادار هنر ته خو د پام د ملا جانې، تور ماران یې دې جوړ کړي زمونږ سپینو پښتنو، دې تور مخي پاړوګر ته خو د پام د ملا جانې، پکې یو هم پردی نشته، پکې یو هم پردی نشته، ټول زمونږ د مور بچي دي، پیر روښان پر ضد لښکر ته خو د پام د ملا جانې، د نړۍ غرونو په منځ کې چې ولاړ به و سرلوړی، د بابا غره ښکته سر ته خو د پام د ملا جانې، د جهاد په رنګ لړلي ستا له لاسه دي جوړ شوي، دې فغان د شور و شر ته خو د پام د ملا جانې، ته جمعې په شپه مرکز ته دا روان دی میخانې ته، دې سرشار او دې لوپر ته خو د پام د ملا جانې، پکې وینه د کام نشته ښه صفا خالص شراب دی، د سعود په لاس شراب ته خو د پام د ملا جانې،